د کهانۍ په شروعات کې موږ ټېډي نومیالي وینو چې هغه د پولینډ له ټولو نه خطرناک مشهور بکسر وي خو لیکن فی الحال هغه په یو جیل کې بند وي. ټېډي د جیل د قیدیانو سره په لین کې ولاړ وي او خپل زاړه وختونه یادوي چې څنګه به هغه خپله ټوله ورځ د بکسینګ په پریکټس کې تېروله. خو لیکن جرمن دوی په علاقه باندې حمله وکړي او یو دوه پولیسان ټېډي ګیر کړي او په جیل کې یې بند کړي. دې جیل د کنسټرکشن کیمپ ویل کېږي او دا جیل د جهنم نه کم نه وي ولې چې د جرمن فوجیانو به په دې قیدیانو باندې شپه ورځ کار کولو او د هغې په بدله کې به دې قیدیانو ته د خوب دپاره داسې کمره میلاوېده چې په هغې کې به دا ټول ډېر په مشکله سره راتلل او دې قیدیانو ته به داسې خوراک میلاوېدو چې هغه به د خوړل لایق بالکل نه و ولې چې په هغې کې به کاڼي شګې وغیره هر څه موجود و او د دې خراب خوراک د وجې ډېرو قیدیانو ته بیماري ولګېده او د هغې د وجې به دوی په مزه مړه کېدل. په دې قیدیانو کې یو جریک نومي ماشوم هم و او هغه به هره ورځ د دې نورو قیدیانو نه وال خوړل او هغوی به دنه د دغه حصې خوراک هم اخیستو. یو ورځ یو بوډا قیدي دې جیل نه تښتېدو پلانینګ جوړ کړي او خپلو ملګرو ته دې باره کې ووایي لیکن د بدقسمتۍ د وجې د خبرې یو جرمني فوجي واورېدې او هغه راشي او فرار باندې د سرو دې په قضیې باندې مړ کړي. نور قیدیان چې دا واقعیت وویني نو هغوی په دې باندې هېڅ ریاکشن نه کوي ولې چې دا واقعیت د هغوی مخې ته هر ورځ کېږي. خیر ماښام شو په دغه ماښام باندې جینک نومي ماشوم د ټېډي خواته راشي او هغه ته ووایي چې زه ستا یو ډېر غټ فین یم او ما په ټي وي باندې ستا ټولې مقابلې کتلې خو لیکن ټېډي دغه ماشوم ته ووایي چې ما سره دې باره کې خبرې بالکل مه کوه ولې که د جرمني فوجیانو ته پته ولګېده نو کېدای شي هغوی ما هم مړ کړي. په بله ورځ باندې ټېډي ته جرمن افیسر په کور کې د صفایي کار میلاو شي نو هغه هلته په یو ټوکری کې سیوان وویني نو هغه په لالچ کې راشي او د هغه سیوان او د درې سیوان په خپل شرټ کې پټ کړي. د دې نه پس چې ټېډي کله خپل کیمپ ته راشي نو هغه یو سیو جینک له ورکړي نو جینک هغه ونه خوري او هغه سیو یو بوډا قیدي له ورکړي نو ټېډي چې جینک صفا زړه وویني نو هغه باندې زړه خفه شي او هغه له یو بل سیو ورکړي خو لیکن د بدقسمتۍ د وجې نه دلته کې هغه پولیس افیسر راشي چې د چا د کور نه ټېډي سیوان نه پټ کړي نو هغه د ټېډي سره جینک هغه بوډا سړی د جیل یو بل سیټ ته بوځي. دې نه پس دغه پولیس افیسر دغه بوډا بابا ته ووایي چې خپل سیو د خپل سر د پاسه کېږده نو هغه تمانچه راواخلي او د سیو په ځای هغه بابا په سر باندې ولي او په هغه ځای کې دا کار ختم کړي. دې نه پس د ټېډي نمبر شي هغه پولیس افیسر ته ووایي چې سیو د خپل سر د پاسه کېږده خو لیکن ټېډي خپله بهادوري ښکاره کړي او هغه سیو په سر نه بلکې خوړل یې شروع کړي. دغه پولیس افیسر چې ټېډي بهادوري ویني نو هغه هغه نه ډېر زیات امپرس شي او هغه معاف کړي. دې نه پس دغه بېرحمه پولیس جینک راګیر کړي او د ټېډي د سترګو د وړاندې ډېرې زیاتې کوړې ووښي. د واړو نه پس چې کله دوی خپلې کمرې ته لاړ شي نو په جینک باندې ډېره زیاته تیزه تبه راشي. ټېډي چې جینک دا حال وګوري نو هغه ډېر زیات خفه شي ولې چې د هغه د یوې غلطۍ د وجې د جینک ماشوم دا حال شي. بل طرف ته د جرمن فوجیانو ډېر زیات قیدیان په یو خطرناکه کمره کې ګیر کړي او په هغې کمره کې خطرناک ګیس پرېږدي چې د هغې د وجې دا قیدیان ډېر بې دردۍ سره مړه شي. خیر داسې وخت په مزه مزه تېرېږي او په دې قیدیانو باندې په دې جیل کې ظلمونه نور هم سیوا کېږي. د جرمن فوجیانو به دا قیدیان د نور د راختو نه مخکې په کار باندې اخته کول او نه به دوی ته څه خوراک میلاوېدو او نه د خوب ټایم. د جرمن دغه فوجیانو به په دې قیدیانو باندې په ګنټو ګنټو کارونه کول او کوم قیدي به چې ستړی شو او کې به ناستو نو د جرمن فوجي به راغو او هغه بیا په قضیې باندې وویشتو. یو ورځ د جرمن فوجي په ځمکه باندې د برېډ یو ټوکړه وغورځوي نو د لوږې د وجې دوه قیدیان په هغې باندې جګړه ولګوي. دغه فوجي چې کله دا وویني د هغه په ذهن کې یو خیال راشي نو دغلته کې دوه قیدیان په جګړه کې او هغوی ته ووایي که چېرې چا دا مقابله وګټله نو هغوی ته به دې په بدله کې د برېډ یوه ټوکړه میلاویږي. کله چې یوه مقابله ختمه شي نو دویم مقابلې دپاره یو فوجي ټېډي دغلته کې راولي حالانکې هغه ډېر ورځو نه د بکسینګ پریکټس هم نه وي کړی خو لیکن هغه یو بکسر وي نو دې د وجې هغه د ټولو قیدیانو نه ډېره په اسانه باندې مقابله وګټي. دغه جرمن فوجیان چې ټېډي بهادري ویني نو هغه دنه ډېر زیات امپرس شي او په دې کې یو فوجي ټېډي ته د مقابلې دپاره چیلنج ورکړي. ټېډي هم دغه چیلنج قبول کړي او دې دواړو ترمنځ مقابله شروع شي. پهله خو دغه فوجي په ټېډي باندې ډېر زیات ګزارونه وکړي خو لیکن ټېډي د هغې نه ډېر په صفایۍ سره ځان بچ کړي او اخر کې هغه فوجي له یو څوک ورکړي او د هغه نه هغه مقابله ډېره په اسانتیا سره وګټي. دغه جرمن فوجي چې ټېډي بهادري ویني نو هغه هغه نه ډېر زیات خوشحاله شي او دوی په بدله کې هغه ته ښه ډېره زیاته کانه ورکړي. دې نه پس ټېډي خپل کیمپ ته راشي او هغه خوراکه په ټولو قیدیانو باندې تقسیم کړي. په دې دوران کې د ټېډي نظر په جینک باندې پروزي چې هغه ډېر زیات ټوخیږي او د خراب خوراک د وجې هغه ته نمونیا بیمار شوي وي او په صحیح ټایم کې د هغه علاج نه شي نو هغه مړ کېدی هم شي. د دې نه پس ټېډي د هغه فوجي خواته لاړ شي د چا نه چې هغه مقابله ګټلې وي او ټېډي هغه ته ووایي چې ما د جینک دپاره لږه غوندې خوراکه او د نمونیا دوایي راکړه. نو دغه فوجي ټېډي ته ووایي چې زه ستا هره خبره منم خو لیکن د دې بدله کې به ته ما له وړوکي شانتې کار کوې. دې نه پس هغه فوجي ټېډي د افسرانو خواته بوځي او هغوی ته د ټېډي د بکسینګ باره کې ووایي. دراصل دغه فوجي دا غواړي چې په جیل کې دننه د ټېډي یو مقابله وشي او هغه زموږ د ملک د ټولو د خطرناک فایټر سره وي او د هغې نه زموږ جرمن فوجیان ډېره زیاته مزه واخلي. پهله خو دغه افسرانو ته داسې ښکاري چې دا کمزور قیدي به چا سره څه مقابله وکړي خو لیکن دغه فوجي خپلو افسرانو ته ډېر زیات منت وکړي چې په هغې باندې هغوی رضا شي او ټېډي له د یوې مقابلې موقع ورکړي.
ورځې تیریږي او یو څو ورځې پس د مقابلې ورځ راشي او د ټیډي مقابله د ټول نه بهترین بکسر سره وي. پهله کو ټیډي دغه بکسر نه ډیر زیات فال وکړي خو لیکن په بل راوند کې هغه ډیر بهترین فایټو کې دغه بکسر نه مقابله وګټي. د ټیډي قابلیت چې دغه افسران وویني نو هغه د ټیډي نه ډیر زیات امپریس شي. د مقابلې نه بعد ټیډي له په انعام کې ډیر زیات خوراک ورکړي او هغه ته د اسپو سمبالولو کار ملو شي. دغه افسران ټیډي له د بکسینګ د ثاني هم ورکړي چې په هغه ټایم ملاويږي چې د خپل بکسینګ پریکټیس کوي. په دغه شپه باندې ټیډي د خپل زخمونو باندې د پټۍ لګولو لپاره د جیل هسپتال ته لاړ شي او هغه د هغه ډاکټر نه نمونیا دوايي وغواړي. هغه ډاکټر ډیر زیات ښه وي نو هغه ټیډي له نمونیا دوايي ورکړي. د هر څه نه پس ټیډي د جیل هغه کمرې ته لاړ شي چې په کوم ځای کې ټول بیماران قیدیان بند وي. په دې کمره کې ټیډي جنک ډیر په مشکل باندې را پیدا کی او په خپل لاسونو باندې هغه ته د نمونیا دوايي ورکړي او باقي دوايي ډاکټر ته حواله کی او دغه ځای نه فورن روان شي. په مزه باندې وخت تیریږي او د ټیډي حالات ورو کیږي. هغه هر ورځ خوراک کوي او چې کله ته فارغ ټایم ملو شي خپل بکسینګ پریکټیس کوي. بل طرف ته د ټیډي دوايانو سره د جنک حالات هم خوشي وي نو ټیډي هغه په هسپتال کې په کار باندې ولګي. اوس د بهر کار مقابله کې جنگ په هسپتال کې کم کار کوي نو د هغې د وجې د هغه صحت ډیر زیات د مخکې نه ښه شي. جنگ په هسپتال کې کار کوي چې په دې دوران کې د هغه ملاقات هیلسیا نومې جینۍ سره وشي او ډیر زر د دې دواړو مرګتیا جوړه شي. په دې جیل کې د ټیډي او د جنگ زندګي خو د مخکې نه ډیره ښه شي خو لیکن د باقي قیدیانو حالات هم مخ په شانتې وي او د جرمن فوجیان هغوی په وړه غلطۍ باندې مړه کوي او چې څه قیدیان د ګولۍ نه بچ شي نو هغوی د څه نه څه بیمارۍ د وجې په خپله باندې په مزه مړه شي. دا حالت چې ټیډي وویني نو هغه د قیدیانو سره د مدد کولو فیصله وکړي او د خپل بکسینګ پریکټیس ډیر په شوق سره شروع کړي. ټیډي د خپل قابلیت د وجې نه په جیل کې هر یوه مقابله ګټي او چې کومه خوراک هغه ته په انعام کې ملو شي نو هغه د نورو قیدیانو سره تقسیموي او دې سره ټیډي د جیل د هسپتال نه دوايانې راپټوي او هغه بیمار او کمزور قیدیانو ته رسوي چې هغوی ته د درد نه لږ راحت ملو شي. داسې یو څو ورځې تېرې شي او د جرمن فوجیان د یو بل جیل نه یو خطرناک بکسر راولي چې د هغه مقابله ټیډي سره کول والوي. د دې بکسر وجود ته چې کله وګوري نو هغوی ټول دا وایي چې دې پیرله به ضرور ټیډي مقابله بایلي خو لیکن دا څنګه نشي او ټیډي د خطرناک بکسر سره ډیر زبردست مقابله کوي او هغه نه میچ وګټي. د مقابلې نه بعد ټیډي ته ډیره خوراکه په انعام کې ملو شي او هغه خوراکه بیا په قیدیانو کې تقسیم کړي. په بل سر باندې ټیډي ډیر مړی ومني چې هغه د جرمن فوجیان د جیل نه بهر وړي او دراصل کې دا هغه خلک وي چې ټیډي مقابله ګټلې وي. ټیډي چې دا هر څه ویني نو هغه ډیر زیات خفه شي او هغه دا قسم وکړي چې نن پس د بکسینګ مقابله نه کوم خو لیکن کله چې جنگ خبر شي نو هغه ټیډي داسې کول نه مني کی ولې چې د هغه مقابلې د وجې ډیرو قیدیانو ته خوراکه ملاویږي. په دغه شپه باندې د جرمن فوجیانو بیا ډیر زیات قیدیان روان کړي وي او د ګیسا خطرناکې کمرې ته بوځي چې په هغې کې د جنګ ملګرې هیلسیا هم وي. هیلسیا دوه فوجیان روانه کړي وي چې هغې کې یو فوجي په هیلسیا باندې تمانچه وباسي او هغې ته وایي چې ته خپلې کپړې وباسه خو لیکن اچانک هیلسیا د هغه تمانچه واخلي او په هغه باندې ډز وکړي او هغه مړ کړي. باقي جرمن فوجیان چې دا حالات ویني نو هغه په هیلسیا باندې فایرینګ شروع کړي او هغه ډیر په بېدردۍ سره مړه کړي. دا خطرناک منظر د جنګ د سترګو د وړاندې شي او هغه چې خپلې ملګري ته وګوري نو هغه ډیر زیات خفه شي او د هغه ځای نه منډه کړي. په هیلسیا باندې ډرزو په دوران کې یوه ګولۍ د جرمن افیسر په لاس باندې لګېدلې وي نو هغه هسپتال ته د پټۍ کولو دپاره راشي. دلته د دغه افسر نظر په جنگ باندې پروزي چې هغه بغیر د ټریننګ نه د پټۍ کار کوي نو دا افسر جنګ گرفتار کړي او د جیل په ټول نه خطرناکه کمره کې یې بند کړي. په بله ورځ چې ټیډي ته پته ولګي نو هغه د جیل افسرانو سره د جنګ د رها کېدو باره کې خبره وکړي خو لیکن دا افسران د ټیډي خبره ونه مني او دوی د دغه ځای نه رخصت کړي خو لیکن ټیډي دغه افسرانو ته وایي که چېرې تاسو جنګ رها کړو نو زه د جرمن د ټول نه خطرناک بکسر هیمرسلیک سره د فایټ کولو دپاره تیار یم او دا ورته هم وایي که چېرې تاسو جنګ رها ونه کړو زه په جیل کې د بکسینګ مقابلې هم پرېږدم. د لږ سوچ نه بعد دغه افسران د ټیډي خبره ومني نو ټیډي د یو زیات خوشحاله شي او دغه ځای نه روان شي. دلته دا افسران یو پلان جوړوي چې ټیډي دا مقابله ونه ګټي. که چېرې ټیډي د جرمن بکسر نه مقابله وګټله نو زموږ عزت به ختم شي. په دغه مقام باندې دغه افسران هیمرسلیک جیل ته راوغواړي او د مقابلې دپاره دوی دواړه یو بل ته مخامخ شي. کله چې مقابله شروع شي نو ټیډي په هیمرسلیک باندې ډیر زیات مضبوط وي او د هغې د وجې هغه ډیر زیات وخي. دغه افسران چې خپل بکسر په والو باندې وویني نو هغې د ټیم نه مخکې دغه مقابله ختمه کړي. دغه افسران د وقفې په ټیم کې ټیډي له د نشي اوبه ورکړي چې د هغې د وجې هغه ته هر څه پیکه ښکاري او د هغه په سر باندې چکر راشي نو هیمرسلیک د دغه موقع نه فایده واخلي او ټیډي ډیر زیات ووایي او ښکته یې راوغورځوي. د دومره وال نه باوجود ټیډي همت نه بایلي او هغه د ودرېدو کوشش کوي خو لیکن دغه افسران دا مقابله ودروي او هیمرسلیک وینر جوړ کړي. کله چې ټیډي دغه افسرانو ته مقابلې جاري کولو لپاره ووایي نو هغوی جنګ راولي او ټیډي ته وایي چې زه سره مقابله وکړه نو ټیډي د هغې نه انکار وکړي نو په دې باندې جرمن فوجیان ته ووایي که چېرې تا جنګ سره مقابله ونه کړه موږ به جنګ کولو. ټیډي دغه افسرانو ته منت کوي چې پلیز داسې مه کوئ لیکن هغه افسران د ټیډي خبره نه مني چې په دې کې یو افسر په جنګ باندې ډز وکړي او هغه په هغه ځای باندې مړ شي.
د دې نه پس دغه پوځیان د ټیډي مرۍ ته یې اوسپنه واچي او هغه بره اویزان کړي. په دې کې ټوله شپه تېره شي او چې څنګه سهار شي نو ټیډي دوباره په کار باندې اخته کړي. خو لیکن ټیډي کار له لاندې نه شي او هغه ځای ته لاړ شي چې کوم ځای کې د جرمن پوځیانو دغه قیدیان سوځول. دلته خو ټیډي د جنګ باډي میلو نه شي خو لیکن یو وړوکي غوندې کارټونو ته میلو شي کوم به چې جنګ ځان سره ګرځولو. د دې نه پس ټیډي قسم وخوري چې زه به د هیمرسلیک نه دا مقابله ګټم. دې نه پس ټیډي د بکسینګ رنګ ته لاړ شي چې هلته هیمرسلیک د نورو قیدیانو سره د بکسینګ پریکټس کوي. ټیډي هیمرسلیک ته د مقابلې لپاره چیلنج ورکړي. هیمرسلیک چې دا حالت ته وګوري نو د چیلنج اکسپټ کړي. د دې دواړو مقابله شروع شي او هیمرسلیک ټیډي ډېر زیات ووهي خو لیکن ټیډي هار نه بېلي او د بهادرۍ سره هغه سره جنګېږي او اخر هیمرسلیک ووهي او د هغه نه مقابله وګټي. دا چې قیدیان وویني نو هغوی ډېر زیات خوشحاله شي ولې چې د هغوی ملګري د جرمن له ټولو نه خطرناک بکسر نه مقابله ګټلې وي. د جرمن دغه افسران چې د ټیډي بهادري ویني نو هغوی ډېر زیات خوشحاله شي او د دې په بدله کې ټیډي دغه جیل نه رها کړي. د دې نه پس ټیډي خپل کور ته لاړ شي او باقي ټوله زندګي ماشومانو ته د بکسینګ ټریننګ ورکوي او په دې ځای کې دا شانداره کهاني ختم شي. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو ډېر زیاته خوښ شوې وي. که ویډیو مو خوښ شوی وي زموږ ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. ملاویږو به په یو بله ښه ویډیو کې. د الله په امان.